السلام علیکم ماسټر صاحب. دا واخلئ ستاسو د نن اخبار. وعلیکم السلام. ګلیا په خیر؟ یاره نن خو ډېر لیټ شوې. خیر خدای که نه؟ او ماسټر صاحب د سایکل ټیر راته پنچر شوی و، لږ شانتې ناوخته شو. یه مسلمانه یو خو ستا دا سایکل نه دی، ویم سمه کباړخانه ده. زه خو یم ظالمه دا ټیر ورته بدل کړه چې روزانه د دې مسلو نه خلاص شي. ټیک ته ماسټر صاحب، خو ټیر په څه واخلم؟ ګراني دومره ډېره چې ښه دې نشته. چې څه وګټو هغه مې د پلار د دوايانو او د کور د خرچې شي. بس ماسټر صاحب زه خو وایم چې دا ټول سیاستدانان دی الله پاک اب دب کې چې دا ځان مو خلاص شي. یا لکه ګولیا دې سیاستدانانو کومه ګناه کړې ده؟ ته ګوره که نه ماسټر صاحب، روزانه جلسې دي، جلوسونه دي او د اوټونو یو غوبل جوړ دی، خو د ګرانۍ پکې اډوک څوک سوی نه. ویمه ایله دې د کار خبره وکړه. ماسټر صاحب چای تیاره ده. ګولیا زه خو یم راځه چای به موسکو او په دې خبره به دې م لږ پوه کړم. راځه. ها ګولیا، نو خبره دا ده چې هغه بله ورځ ستاسو د هغې نیکانو جلسه وه، نو نیغ پکې ولاړ یو که نه؟ او بیا 3 ورځې خو سره ته خپه په خپه ګرځېدلی او ته لا څه کې چې له ځان سره د هغه 3 بچي ملګري کړي. ظالمه ته چې دا ماشومان په دې جلسونو کې ګرځې، نو څه هنر ورته ولې نه زده کوې؟ سکول ته یې ولې نه کښېنئ؟ بیا موږ راځو او ټوله غلطي چې دی سیاسي خلکو له ورکو، سیاستدانانو له ورکو. نو ته راته دا ووایه چې دې خلکو له اوټ څوک ورکړ؟ خو مونږ ورکوو که نه؟ اوټ مونږ خرڅوو، لاره کوڅه مونږ ماتوو، غلط کارونه مونږ کوو او بیا بدنامه هغه. زه وایم که چېرې مونږ دا خپل سوچ بدل کړو چې کوم خلک ښه خلک دی هغه مو مخکې کړو، نو زه یم چې زموږ ژوند به ډېر بدل شي. او ماسټر صاحب تاسو ټیک وایئ، په مونږ غریبه طبقه کې ډېرې غلطۍ موجودې دي. او که نه؟ ګوره الله تعالی په خپله په قرآن پاک کې فرمایي چې زه تر هغې پورې د یو قوم حالت نه بدلم تر کومې چې هغوی په خپله ځانونه نه وي بدل کړي. او که نه ماسټر صاحب تاسو ټیک وایئ، مونږ خپل قیمتي وختونه خراب کړي دي، په جلسو او جلوسونو پسې ګرځو. تاسو دې الله خوشحاله کړي چې پوه یم وکړم. زه به درنه اوس ورشم، اجازت راکړئ د الله په امان. ځه خو وره چې نور په دې پردو جلسونو کې خپل وخت خراب نه کړي. سمه ده که نه؟ ټیک ته لاړم درنه ځي د الله په امان. د الله په امان. څه ساده سړی دی خوار شوی.